دا ګوري تاسو ښه دا زنانه ده دا رکشه چلی او ما اشاره ورکړه ومې کړوله نو موږ ورته ډېر د عزت په نگاه باندې ګورو دې ته موږ اپریشیټ کوو سلوټ ورته کوو زموږ د ټپ والا دې ته پرچنه ورکړي زموږ د ټپ پولیس طرف نه زه تاسو ته دا درکو او تاسو دومره محنت کوئ نو په ټولګي کې وایي تاسو سلام سلوټ ورته کوو